أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك. ومن أهل الكتاب أو بعض ده أهل كتابنا من هاسوك دي إن تأمنه كترت أمان الدار جوركيها غلرا بقنطار فخزانو سرا فدير لوي مال سرا يؤديه إليك نهغب أدا كتاتا. ومنهم او بازر الدين من هغسوك دي ان تأمنه بدينار كسرت امان الدار جوركي اغلر ديو دينارهم لا يؤديه اليك نو ادا بينك هاتاتا الا مگر ما دمت عليه قائما ترسو چي تولاري دا غفصر باندي. ذلك بانهم دا زكتي يقرا بشكو دي قالوا چي ويلبي ليس علينا في الاميين سبيل نشتدي فمنگ باندي دا اميانو پبارك سبيل سالزام. ويقولون او دي وي على الله فلفاق باندي الكذب درو وهم يعلمون او دي خپوهيگي بلا ولن من اوفا سوك چه پورا كي بعهده لوصف لرا واتقا او زاني بچكو دا گنانا فإن الله يحب المتقين پس يقينا الله محبت كي دا متقيانو پريزگارانو سرا. إن الذين يقينا هاكسان يشترون بعهد الله تدي أخلي فلو زنوا دا ألا فاق باني وعهد وأيمانهم أو فقل قسمون باني ثمنا قليلا لك خيمت لك بيسي أولئك دا كسان لا خلاق لهم نشتر ديو دا فار سبرخا في الآخرة فاخرتك ولا يكلمهم الله أو خبر بانك ويدا ديو سرع ألا فاق ولا ينظر إليهم أو نبذ رحمة بنظر قول ديوتا يوم القيامة لقيامة فورز باني ولا يزكيهم أو نبباك ديولرا ولهم عذاب أليم أو ديو دفار بانتهاء دردناك عذابي. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بدينار بقنطار يؤديه إليه. ما خياتونك الله جل شانه ده أهل كتاب تذكره وكذا اهل کتاب او خصوصا بني اسرائيل يهود اغو د نبي عليه الصلاه والسلام سره حسد د دي وجه نه کوو چې الله جل شانه د نبوت دا منصب د دي نه واغستو او بني اسماعيل ته یعنی د اسماعيل عليه السلام اولاد ته الله جل شانه منتقل کو او اخري نبي دا غونه راولي ندید نبی علیہ السلام سره حسد او بغض شروع خیانتی شروع اغه کم امانت چې د دیو سره او اغه پټ وسات یعنی کم چې د نبی علیہ السلام په باره کې خبرې وي اغه پټ کړي موزدل دي کې الله جل شانو خبر ورکړي د يهودو متعلق چې خنن په دې کې بعضی چې د ناغه خیانتګر دي لیکن ځین خلک چې د ناغه په کې خلک هم موجود دي امانتدار خلک بکیش لکه په يهودو کې عبد الله ابن سلام رضی الله عنه د چې دین هغه اسلام راوړی مسلمان شوی الان کې د يهودو د قبیله بنو قینقاع لوی عالم دی او لوی سړی دی ولیکن چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام د عادتونو نه د نبی علیه الصلاة والسلام د اخلاقو نه د نبی علیه السلام خبرې واورېد نو فورا چې دی نو هغه ایمان راوړو چې د هغه حق او سچ نبی دی. نو دلته کې الله جل شانه فرمایي چې د اهل کتاب ټول د یوې پیمانې خلک نه دي چې ته وایې چې ټول ښه دي اتويتنا طول بدي الكي الله فرمي ومن اهل الكتاب من ان تامنه بقنطار بازر دي اهل كتاب من داس خلق دي كجر تامن الدار جور كي اغل رب قنطار ده خزانو ده يوديري يؤديه اليك ان واغب تاتا ستا دغ امانت داب جدين واغ تاتا واپس او داد دينار داب جدين واغ وإن ومن ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك أو بعض بدي كده داس خلق دي كتا أمان الدار جور كي أغلى ديو دينار لا يؤديه إليك أغبى تاتا أدانك ها إلا ما دمت عليه قائم مگر ترسو بوري جتا دا أغبى سر باندي ولاده أو هر وقت دي نو أغدا دا نغواده نو ألب جي دي نو أغا طالب دا غشي در كي ورن در كي نو نو داس خلق بكي دي وس مالک ابن دینار رحمه الله چې دی نو هغه فرمایي چې دینار ته دینار ځکه وایي وایي دا په اصل کې دین و نار دی. نو بیا هغه وایي که چا په خپل حق باندې واغستو نو د ده دین شو
او كتاب بغير حقنا واغسطو نو ده ده بار النار شو نزكى وتجدين واغا دينار وي او دلتك بيا جدين واغا امام بخاري رحمه الله يو واقعيت دين واغا هم ذكر كده ده ده اهل كتابه او ده يهود ده بني اسرائيل ده ديانت حضرت ابو هريره رضي الله عنه النبي عليه الصلاه والسلام روايه نقل كاي يقينا يو سړی د بني اسرائيل نه چې دین واغه په دبل یو سړی نه چې دین د بني اسرائيل دا غنه چې دین واغه قرضه وغوښته دینار زر دینار چې دین واغه په کارو وی دا زر دینارونه را لراکه هغه ورته یې مال گواهان راول چې هغه گواهی وکي چې هغه وکفا بالله شهیدا الله چې دین واغه زما گواه ده وی باره څوک چې دین واغه کفیل راول چې ضمانت راکړي زه خو تا نه پېژنم ته څوک یې ما غورتو كفى بالله وكيل كفيلة الله جدين وغا كافي ده كفيل جو آغا سڑي ورتو ارشاد ہوئي بس آغا لے جدين وغا پیسی ورک لے دیو نیتے پورے او دے جدين وغا لارو قبل حاجت وغیرہ جدين وغا پورکو او بیا چکل داغی نیتے وخراغے نو دے چکل راتلو نو دداو ددغی سڑی پمینس کی جدين وغا یو دریابو دې په دې دریاب باندې دراوختو کوشش وکړو خو لیکن د غور ته میلاو نشته کشته مرکب وغیره سسورلی هغه ورته میلاو نشول نو د وینن خو داغې نیټې ورځ دغه سړی به چې دی نو هغه زمانه پیسې غواړي او په انتظار کې ناست ولګېدو یو لرګی چې دی نو هغه په دې دریاب کې را روان و ډډ غونته کې لرګی و لرګی هغه چې دی نو هغه یې راواغستو او په هغې کې چې دی نو هغه هغه یې کېښودلې او بیا هغې دریاب ته چې دی نو هغه راغی خاده چې دی نو هغه سوارلۍ بیا نه موندله نو واپس شو یو لرګی چې دی نو هغه یې راواغستو او هغه یې چې دی نو ډډې کړو او په هغې کې چې دی نو هغه بیا یې دا ووې په هغې کې هغه پیسې وغیره چې کوم زر دینار وو هغه یې په کې کېښودل او هغه سوری چې کوم و هغه یې ور پټ کړو او بیا راغی دریاب ته او بیا یې وویل ای الله تا ته پته ده چې ما د پلان کې نه چې دی نو هغه زر دیناره راغستي وو هغه زما نه کفیل غوښتو نو ما ته د هغې کفیل جوړ کړی دی اے والله هغه زمانه چې دی نو هغه په دې باندې رضا شوی او چې ته زه زما کفیل شي او زمانه یې ګواه غوښتو نو الله ما ته ګواه کړی دی اوس خو ما ډېر کوشش وکړو خو لیکن سوارلی چې دی نو هغه مې بیا نه موندله لهذا اے الله زه دا شی چې دی نو هغه په لیږلو باندې زه خو نه یم قادر ستا په حفاظت کې ورکوم او ته چې دی نو هغه دا هغه سړي ته چې دی نو هغه ورسه او د هغې سره یوه چټۍ چې دی نو هغه یې هم کېښودله او هغه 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 دریاب ته ورغزاره کړله هغه سړی چې دی نو هغه هلته کې ولاړو انتظار یې کوو چې زه هغه سړی به اوس راشي څوک به چې دی نو هغه د مال هغه به د ته حواله کړي چانه چې اغسته وو خو لیکن څه شی بیا نه موندو نو په دې کې چې دی نو هغه دی دغه ځای کې ولاړو دغه لرګی را روان و دی راشه نور خو څه ونه شو سړی هم رانغی خو دا لرګی به کور ته ویسم هغه لرګی کور ته راواغستو وی وړو هغه لرګی په اکم کې چې هغه پیسې هغه سړی کېښودي اوس چې کله یې مات کړو نو په هغې کې هغه پیسې هم وي او په هغې کې هغه چټۍ وغیره ورسره هم پرته وه هغه یې وکتله بیا دغه سړی چې دی نو هغه څه وخت پس یا په دغه وخت باندې بیا چې دی نو هغه کشتۍ وغیره مرکب سوارلۍ وغیره ورته میلاو شوه دی چې دی نو هغه بیا راواغوښتو او نورې پیسې راوستې او هغه چې دی نو دغه سړي له راوړو دروازې ورته وټکوله هغه ته وی وی ستا نه چې دی نو ما خو ډېر کوشش وکړو خو لیکن ما ته سوارلۍ وغیره میلاو نه شو له دې وجې نه لږ تاخیر وشو لږ لیټ شوم او ورته وی تا چې کوم مال را لېږلی وو هغه ما ته میلاو شوی ما تا ته وی چې سوارلۍ میلاو نه شو ته چې دی نو هغه مال ما په سر راولېږو نو هغه ورته وی تا چې کوم پیسې چې دی نو هغه په کومه طریقه باندې دغه کړې وې هغه چې دی نو الله چې دی نو هغه ما ته راورسولې او هغه زر دیناره چې دی نو هغه هغه ته میلاو شول او په دې طریقه نو ګوره داسې امانتدار خلک چې دی نو هغه پکې هم موجود دي ولیکن اکثر چې دی نو هغه دغه د اسلام خلاف د مسلمان خلاف چې دی نو هغه سازشونه کوي او دوی به وي ذلك بانهم قالوا ليس علينا في الاميين سبيل دا خبرې به یې ځکه کولې وي د امیانو په حق به د امیانو په باره کې زمونږ په موږ باندې څه الزام او څه نیوکه نشته چې موږ به څوک چې دی نو هغه ونیسي وي خیر دی که د دې امیانو او امیان به یې عربو ته وي وي د دې مالونه زمونږ دپاره حلال دي دا موږ چې دی نو هغه خروبه او الله جل شانه فرمایي چې ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون الله فرمایي دي دروغ وي دي تخبط ده چې دا دي دروغ وي نبی عليه الصلاه والسلام چې کله اهل کتابو دا خبره وکړه ليس علينا في الاميين سبيل چې د دې اميانو په موږ باندې چې دی نو هغه څه نشته نبی عليه الصلاه والسلام ډېر زیات غوسه شو وای وي
كذب أعداء الله دروغ وإداد الله دشمنا. ما من شيء كان في الجاهلية إلا وهو تحت قدمي هاتين إلا الأمانة فإنها مؤاداة إلى البر والفاجر. النبي عليه السلام فرمائل ده جاهلية چه سمرا معاملاتو هر سچو أغاز ما ده خبود لان دي دينن سوا ده أمانتنا چه أمانت با كفاسق فاجر سلره أو كنيكو كار سلره وچه أمانت رسره ده نواغة بداوا أمانت أغا بورترسه الله جل شانو ده دي جده نواغة رد وكو أو بي الله جل شانو فرمائي بلا ولنا من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين سوك تخبل وعده پورا كي او ده الله نه یری فریضگاری کوي نو د داسې خلکو سره الله محبت کوي او الله دې دې هغه متقی سره ده الله خوښي نو لهذا د دې سره به هم محبت شروع مخکې الله جل شانو فرمای ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا یقینا کم کسان چې ده الله لوزونو باندې په وعدو باندې په خپلو قسمونو باندې قیمتونه او پیسې چې دي نو هغه د دنیا د پاره استعمال او د دنیا چې ده نو هغه د دنیا د ژوند فانی دی او زایل کیدونکی دی. الله فرمایي چې اولئک لهم لا خلاق لهم فی الاخرة د دې خلکو د پاره چې ده نو هغه په آخرت کې صحیح څه نشته. دنیا کې خو دې چې ده نو هغه په دغه دروغو سره خپله حصه چې ده نو هغه څه نسه واغستله خو لیکن د آخرت کې د دوی د پاره هیڅ څه نشته. او مزید درې سزاګانې ورته الله ذکر کوي چې ولا یکلمهم الله الله به د دوی سره خبرې هم نه کوي ولا ينظر اليهم يوم القيامه نبور تقول ده قيامت فرد ولا يزكيهم او نبي باقي ولهم عذاب اليم او ديو دفار بدرناك عذابي سخت سزا الله ديو لجدين وغور كاي ديو تبد رحمت بنا در باندې نغوري ده گناهون نبي نه پاکي او خبري بو سرهم نكاي ندا بجدين وغ ددي سزا بيرمير سرات والسلام فرمائل ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم ويدريك أسان دي سيري الله بوسرا خبر نه کوي الله بو ته د رحمت په نظر باندې نه ګوري او د دې لپاره به چې دی نو هغه دردناک عذاب او نه به پاک نو صحابه وایي دا کوم صحابي ته چې ابوذر رضی الله عنه وایي وایي د الله رسوله من هم خابوا وخسروا الا د الله رسوله دا څوک چې دا خو ډېر ناکام او ناکام نامراده خلک دي. نبی علیه الصلاة والسلام بیا درې پېرې چې دی نو دغه خبره وکړه چې لا ينظر الله لا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. بیا نبی علیہ السلام فرمایل هغه درې کسان دي المسبل الایزار کم سړی چې پرتوب هغه د دې غونډ اړوکې نه ښکته چې دی نو هغه ساتي نو دا به چې دی نو هغه دا سړی به دې سړي سره به الله چې دی نو هغه دا درې انعام نه ورکوي نه به ورسره خبرې کوي نه به ورته د رحمت په نظر ګوري او نه به چې دی نو هغه پاکوي بلکې دې به درناک عذاب ورکوي. نو وګوره نن څومره خلک چې دی نو هغه په دې کې مبتلا دي څومره خلک چې دی نو هغه لاپرواهی کې چې دی نو هغه په دې کې لګیا دي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ما اسفل من الكعبين من الازار ففي النار د پرتوب او دلن کما هي سچه د دې غون اړو کې نخکته وا نو دا به دې نو هغه په جهنم کې وګور شو مسخ وعید دي. ولیکن نن سبا هر سړی دې نو هغه هر سړی په مانزه کې هم او بغیر مانزه هم پنسه دې نو هغه په ځان پر سراکا کې نخکته ساتي حال دار چې دې د اخرت هم د غسدا نبی علیہ السلام ذکر کړی او دنیوي مرضونه هم د دې کې دې نو هغه سړی دې نه مبتلا کیږي. نو خپل ځان دې رحم وکو او د دین ته دې نو هغه دې ځان ساتو دا پنسه که سړی لګ معمولی دا غون اړو کې بغښتار کی سړی او بره کی په دې کې هیڅ حرج نشته. ها دا الله دا عذاب نه هم به بچي او د دنیاوی بیمارونو بچي دې نو هغه به هم محفوظ شي. نو دې باندې چې دې نو هغه سوچ او فکر پکار دی چې څومره سخت وعید په نبی اسلام ذکر کړ چې هغه څه کوي چې پنسه دا دې نو هغه حقیقت. دویم نبی علیہ السلام فرمائے المنافق سلعته بالحلف الكاذب کم سړی چې خپل سامان په دروغ قسم سره خوري خرسي نو دا سړی چې دین هغه بون دته به هم الله جل شانو بر قیامت پورې نه رځي ته ګوري نه به سره خبرې کوي او نه به دین هغه دې پاکي د ګناهونو نه دره پاره بدرناک عذابي ګوره څومره خلک چې دین هغه په دې دغه کې مبتلا شي به په یو باندې راوړي او یی به دین هغه دو نمبر او معمولی او ډیر کمزورې سیسبي ولیکن هغه دومره اوچت کی دومره اوچت بکی چې ته به حیران شې او قسم به بګیا مخری نو ګوره په دروغ باندې خپل شی دي نو هغه خرسای نو په دنیا کې خو بلګه معمولی ګټه به تا حاصل شي ولیکن د اخرت د ډیر خیر نه جوړې نو هغه ځان محروم او دریم هغه سره المنان چې چاله سره شی ورکی او بیا په هغه باندې چې دی نو هغه زباتی نو دا کسان دي سری چې الله به د دې سره د قیامت اورد
نبو سره خبري کوي نبو ورته رحمت په نظر ګوري او نبه جده نو غدي پاکي د دې لپاره بدرناک عذابي الله جل شانو دې زمونږه حفاظت وکي دا مرزونه نن جده نو غو په مونږ ټول مسلمانانو کې عام دي لهدا بخپل ځوان باندې غور فکر وکړ دا مرزونه د ځان نه ایستل پکار ومن اهل الكتاب يوزن د اهل الكتاب نو من هغه سوق دي ايو تعمل هو كثيره امانه دا دور کې هغه لرا بقنطار دخزانو يؤديه إليك وأغبي أدا كتاتا ومنهم وبازل دون من حاسو دينا تأمنه بدينار كتر تأمان الدار جور كي أغل لديو دينارهم لا يؤديه إليك أدا بينك هاغتاتا إلا ما دمت عليه قائما ترسوب ريجي تلاغ بصر والاري ذلك بأنهم دازك جيقنا بيشكو دي قالوا كي ويلبي ليس علينا نشتري فمم باندي في الأميين دا أميان فبارك أو أميان بيدي عرب تري سبيل سيلزام ويددي معلومه زمون دپاره حلال دي ويقولون او دي واي على الله فلا فبن الكذب دروغ وهم يعلمون او دي تخفتنا بلا ولين من اوفى تاجي فركو بعهدي لو صفل لرو التقى وبنا نيزان وساتو فريزقاري وكرنا فإن الله يحب المتقين الله محبت كيد المتقين وفريزقار نصرا إن الذين يخنن هاكسان يشترون اتي دي أخلي بعهد الله فنوزون دال لفاق باني وأيمانهم فقل قسمون باني ثمنا خليلا لك قيمت لقي فيسي أولئك ذات سان لا خلاق لهم في الآخرة دين اشتردوا دفار السبرخ فآخرتك ولا يكلمهم الله أو خبر بونك ذا ديو سران لا فاق ولا ينظر إليهم أو نبذ رحمة فنظر قول ديوتا يوم القيامة دين قيامة فورت ولا يزكيهم أو نبفاك ديو لرا ولهم عذاب أليم أو ذا ديو دفار الدردنا كذاب ديو